بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك واقعہ عیسیٰ علیہ السلام ذکر کری اور دی کی صداقت عیسیٰ علیہ السلام کی رسالت اور دارنگی د نصرانیانو باقیدہ باندې رد ہے چاہوئی عیسیٰ علیہ السلام الہ گنو دا اللہ سر شرکو اور دارنگی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ زوے گنو اور یہودیانو دا عیسیٰ علیہ السلام دا دوڑلی وی یہودیانو دا عیسیٰ علیہ السلام دا رسالت انکار کہو دا رسالت تصدیق دے بدی کی اور نصرانیانو عیسیٰ علیہ السلام الہ اور عبداللہ گنو نو دا حوی دا عقیدے امرد دے اذا قال اللہ کلچیوی اللہ پاک یا عیسیٰ عیسیٰ انی بشک ازا متوفی کا مرگ در کون گیا متاتا متوفی دا اس میں فائل سے غدا توفی دا واو فایانا مادد دے واو فایادا او ماند دے دادا جزبستا دا دنیا کا جون پرکما یعنی دے کی تسلی دا عیسیٰ علیہ السلام تا چی تاسو مڑکولے نشی نتا تاسو پانسی در کولے شی بلکہ استا چی کم جون اللہ دنیا کی نکلے دے اغبتا پرکے انی متوفی کا بیشک آزا وفات در کول کے ہم تاتا مرد در کول کے ہم تاتا ستا عمر د دنیا پورا کول کے ہم دریوان طریقوں سر مانا کولے شی لیکن دا مانا غلط ادا چی اکثر خلقو کڑی دا چیزت دا دا روح او دا وجود سر پورا پورا مستل کے ہم دا قرآن کی تحریف تے زگچ متوفی یا وفات توفا چی قرآن کی کم زیم راغلے دے نو دا دے معنی چی دا مرگ دے یا قرآن کی دو مقاماتوں کی دا دے معنی دا خوب راغلے لیکن دا غیر سر قرینہ موجودی یو زید اللیل قرینہ دا سورہ نساء کی سورت انعام دی او بل زی چی دے ہوا دا نوم قرینہ موجود دا اغا سورت زمر کی دا نور دا دین علاوہ چی کم دے دا لفظ راغلے دے دا صغر راغلی دا نمانت دی مرد دے مراد دی مرد دے اذا قال اللہ کلچی ہوئی اللہ پاک یا عیسیٰ عیسیٰ انی بشکزا متوفی کا مردر کون کے ہم تاتا وراب دیو کا پورتا کون کے ہم تالر الی ازانتا ازانتا پورتا کون مراد دادا چی خپل سے خپل خواہ کستا مقام مرتبہ و عزت بزوجت کما ستا درجات بزوجت کما اور دشمن چی دے آغا تانش ذلیلہ کولے وَمُتْوَخِرُ کا وقاقون کے ہم تالرا من اللذین داغ کساننا کفرو چی کفری کڑے دے وَجَائِلُ اللذین وَقَرْزَوْن کے ہم ہاو کسان اتبعو کا چی تابداری کڑی دستا فوق اللذین پور تباغ خلق باندے کفرو چی کفری کڑے دے الہ یوم القیامت القیامت پوری گورد آیات کی سلور انعامات اللہ ذکر کئی عیسیٰ علیہ السلام دا داغے ذکر کئی
یو دا چې دشمن دې نشي وجلې عمر په پوره کې دنیا کې. دویم دا چې ستا مرتبه او مقام بزوجت کما. دریم دا چې ستا د دشمن نه بزتا پاک ساتما. کدی هر څومره ستا خلاف پروپاګاندا کوي. او سلورم دا چې ستا کوم متبعین دي تابعدار دي هغه د قیامت پر د قیامت د ورځې پورې زبا په کافرانو باندې په دشمنانو باندې هغه غالب او چت ساتما. اوس په دې باندې تاسو غور او فکر وکړئ چې د قیامت پورې الله چې د غلبې او د پورته کولو ذکر کړی دی هغه اتباع کول کې د عیسی علیه السلام دی. عیسی علیہ السلام ته الله دا نه وی چې قیامت پورې بنداز پورته ساتم او تب ژوندې دنیا کې. او بیا په دې باندې دام غور وکړي چې عیسی علیہ السلام ته الله وی عزت پورته تا نمبر در کول کې هم تا پورته کول کې تا پا کول کې هم. لیکن بیا په آخر کې الله وی چې ستا کوم متبعین دي د قیامت پر پورې باغ ز پورته کما. دا سلور انعامات الله ذکر کړل او دې کې ترتیب ده. نو د دینم دا معلومیږي چې عیسی علیہ السلام د قیامت د نږدې دنیا ته راځي. کچری راتلې نو الله به دا غیم ذکر کړي. بیا ورته غوړې دی آیات تا اذا قال الله کرچوی اللہ پاک یا عیسیٰ عیسیٰ انی بیشک ازا متوفیکا وفات در کون کے امتاتا ورافیو کا پورت کون کے امتا الی ازاندا ومتوحرو کا پاکون کے امتا در من اللذین داغ کسانونا کفرو چکا بران دی وجائل الذین اتبعوک او کرزون کے اما خلق چی اتباعی کڑی دا تابداری کڑی دستا فوق الذین پورت پہاو خلق باندی کفرو چی کفری کڑی دے الہ یوم القیامت قیامت پوری ثم بیا الی ماتا مرجعکم واپس کے دیستاسو فاحکمون فیصلبو قبض بینکم فمیستاسو کی فیما پہاغ خبرو کی کونتم چیئی تاسو کی پاغی کی تختلفون اختلاف کون کی فاما الذین آنو ہر چیدی آغا کسان کفرو چی کفری کڑے دے فوعذبهم عذاب اور کم حقیتا عذابا شدیدا عذاب سو فی الدنیا پا دنیا کی والآخرت یو پا آخرت کی وما لهم مون بید پاردی من ناصرین مددگاران واما الذین هر چدی آغا کسان آمنو چی ایمان راوڑے دے وعملوا الصالحات او عمل کئی نیک فیوفیهم نپور پور بور کدوی تعالی پاک وجورهم بدلی دبی واللہ واللہ پاک لا يحب الظالمین منن قید ظالمان سرا دا مشرکان سرا ذالک دا بیان چکم اللہ و خدا وحی بذریعہ دیتے اشارہ دا ذالک دا نتلوه للمم قدا علیک تا تے پیغمبرا من الآیات دا آیاتنا والذکر الحکیم او د ذکر حکمت والنا ان مثلا یقینا حال عیسی علیہ السلام عند الله فنزد الله کمثل آدم پشان د حال د آدم علیہ السلام نے خلقه جوڑ کړو د آدم علیہ السلام الله پاک من تراب خاورنا ثم بیا قال او اللہ پاک لہو دی آدم علیہ السلام تکون شا ویکون نشو. دنیا کی دادوی انسانان دی نور آسی گپی شپی دی نور خلقوں کیسے جوڑی کری دی و دادوی انسانان دی یو آدم علیہ السلام چی داغم ور او پلار نو دا خاورین اللہ جوڑ کو ورده یکون شا ویکون ناغشو جوڑ شو پیدا شو
ویم عیسی علیہ السلام چې دا پلار نو مور وا لیکن پلار نه نو هغه سبب او واسطه د نطفه چې دا پکې نه و بس الله وشاء ناوشو د مور په ګډه کې جوړ شو بغیر د سبب د واسطه نه نو ځکه الله د عیسی علیہ السلام مثال د الله په نسبت باندې پشان د آدم علیہ السلام دی الحق دا حق من ربک د طرف در افستان دی فلا تکم من الممترین مکه گتا د شک کولنا فمن حاجکان هغسو چې جګړه کوي ستا سره پیغمبر فی فبارد دی عیسی علیہ السلام کی چې عیسی علیہ السلام الہ غنی یا ابن الله غنی او ستا سره جنگ کوي پدې کې من بعد ما رستد غین جاء چراغ تا من العلم دلیل د قران فقل نور تو یا تعالی راشی مخ په دلایل سره ورته مسله بیان کا په دلایل نه پويږي نو بیا ورته وای راځي چې مباهله وکړو او مباهله دې ته وای چې مونږ هم راشو تاسو هم راشي خپل بچي خپل خزیدا براول یو میدان تا او بیا د الله نه دعا وکړو چې څوک په حق ای الله دې راغه حق سرګن کې څوک چې په باطل ای الله دې بلانت وکړي نو دا نصرانیان او يهوديان چې کوم مخالفت وکاو نو چونکه دلته بیا د عیسی علیہ السلام مسله رااله چې نصرانیانو چې د هغه عیسی علیہ السلام ابن الله غنو او دارنګي الله سره په اولویت کې شامل و نو هغه ته چیلنج شو چې راشي تاسو دلیل خو تاسو سره نشته د دین وروسته موبایل کوي موبایل ته راشي وقل نور تو یا تعالی وراشی ندعو چراو بلو ابناءنا زامن منغفل و ابناءکم وراو بلیتا سزامن قل ونساءنا وراو ببلو منغا زنان اخبلی ونساءکم وراو بلیتا سزنان اخبلی وانفسنا او حاضر بشمونگا وانفسکم و حاضر شیطاسو من بخبل نفسونه راو بل تاسو خپل نفسونه مراد نه دي یعنی تاسو هم راشو تاسو هم راشي ثم نبتهل بیا بعجز وکمونگا یو معنی دادا اصل کې با حالام د ماده دا د دې یو معنی دا چې کله موږ مباهله وکړو دلایل نرستا نو داغه نرستا بس بیا تاسو آزاد یو موږ آزاد یو ابتحال اصل کې دیتا ویلے کیږي یعنی لنا اعمالنا ولکم اعمالکم لنا دیننا ولکم دینکم زمون د پاره زمون دین او استاد د پاره استاد دین زمون طریقې زمون د پاره استاد طریقې بس تاسو آزادی بیا موږ آزادی یو معنی دا او دیم ابتحال فی الدعاء د دې معنی راځي یعنی باجزای سره په دعا د الله نه وکړو نو اکثر خلکو په دې معنی دا ابتحال فی الدعاء پڑھی دا لیکن بہتر معنی دا دے دادا چې لغت کې زیادہ ثابت دا چې یعنی دا مباهله لاول منګه مناظره وکړه دلایل پیش ول دا سره دلیل نشته وس مباهله وکړه د مباهله نروز بیا د یو بل سره واړو خو بس تاسو آزاد یې موږ آزاد یو خپل وکاو ثم نبتهل بیا تاسو خپل کوي موږ خپل کوو یو معنی دادا یا ثم نبتهل بیا آزاد یوم د یو بلنا فنجعل نو بغرزو لعنت اللہ لعنت علی الکاذبین فدرو وینکو باندی او کہ ابتحال فی دعائی معنی کے نو بیا دادا ثم نبتهل بیا باج آجزی وکو اللہ تا فنجعل نو بغرزو لعنت اللہ لعنت علی علی الکاذبین فدرو وینکو باندی ان هذا بشکدا له القصص الحق دا واقعا حق دا وما من اله الا الله او نشته ده هیڅوک لایق د عبادت حاجت نصر کول کے سوا دا اللہ نا عیسی علیہ السلام الہ نہ دے اور نہ ابن اللہ دے
هغه د الله بنده دی او دا ما حق مسله ده و ان الله بشک الله پاک له العزیز الحکیم دا الله زور ور دے حکمت والا دے فإن تولوا نقم غرزو دی دا حقنا فإن الله نبشک الله پاک علیم بالمفسدین خبو دے بحال فساد کو ان کو باندی سبحانك اللهم وبحمدك اشهد